Assalamu alaikum, dear students. This is me, Farhad Ali, and today I'll be teaching you the human physiology, the first unit of human physiology. Da chikam lecture the chikam the BS chikam sumram students the Allied Health Sciences, the Khyber Medical University, or the garange chikam the IHS KMU IHS. No, the agi the para bilkul de ki benefits ta the dina benefits agestashi. انشاءاللہ په دې لیکچرز کې به تاسو ته چې کوم دی هیومن فزیولوژي ریلیټډ چې کوم دی پورا ګایډنس ملاویږي. صحیح شو؟ نو دا موږ سره انټروډکټري لیکچر دی د هیومن فزیولوژي. نو زه تاسو ته د دې ریلیټډ ښه فل ګایډنس درکومه. تاسو انشاءالله په غور سره دا واورئ. صحیح شو؟ او چې کوم پوینټس وغیره زه تاسو له درکوم نو کوشش کوئ هغه ځان سره چې کوم دی نوٹ کوئ، ریکارډ کوئ د ځان سره. صحیح شو جی؟ تھینک یو سو مچ. No, first of all, what will you learn in this unit? You will come to know about the introduction of human physiology. Human physiology Sisheda, human physiology Waisata. You will also come to know about the branches of physiology. The physiology come branches the صحیح شو. او په هغه برانچز کې به تاسو څه ریلیټډ نالج تاسو هغه اخلئ، تاسو ته ملاویږي. او دغه رنګه هیومن فزیولوژي څه ته وایي. نو په دې درې ایریاز باندې په دې پریزنټیشن کې ما کار کړی دی او تاسو ته فل ډیټیل اینڈ ګایډنس تاسو ته پرووایډ کیږي. Now, first of all, it is important in physiology to recognize structure is dynamic rather than fixed and unchanging. First of all, you should know that in physiology, we recognize the structures of the body that they will not be dynamic, that they will not be fixed and they will not be unchanging, they will be dynamic. د دې خبرې مطلب دا دی چې زموږ څومره د باډي سټرکچر دی نو هغه به all the time چې کوم دی سیم نه وي، په هغې کې به چینجز راځي. and along with that د هغې سره به سره به د هغې په فنکشن کې هم چینجز راځي. صحیح شو جي؟ نو د دې مطلب دا دی. نو مطلب دا دی چې په فزیولوژي کې موږ سټډي کوو چې یاره مطلب کله په سټرکچر کې چینج راشي نو د هغې سره به په فنکشن کې هم چینج راځي. مطلب په دې کې موږ سټرکچرز اف د باډي هم سټډي کوو او ورسره د هغې فنکشن چې سټډي کوو. که ان کیس نارمل چینج راځي په سټرکچر کې د باډي پارټ نو ریزلټینګ نارمل فنکشن موږ ته ملاویږي، او که ان کیس ابنارمل چینج راځي په سټرکچر اف د باډي پارټ کې لیډینګ ټو دیٹ ول لیډس ټو مین ابنارمل فنکشن ات د باډي. نو بهرحال په دې وجه باندې تاسو ته دا کنسپټ پکار دی چې څومره سټرکچرز دي دا ډاینامیک وي. مطلب په دې کې لکه چینجز برازي with the passage of time. صحیح شو؟ and along with that دا په فنکشن کې هم بالکل چینج راځي. میجر گولز د فزیولوژي څه دي؟ to understand and predict the body's response to stimuli. اوس دا کنسپټ انډرسټینډ کول چې همیشه د پاره زموږ چې کوم باډي دا هغه به ریسپونس ورکوي. صحیح شو؟ څه ته به ریسپونس ورکوي؟ زموږ په انوایرمنټ کې چې څومره ایکسټرنل چینجز راځي چې کوم ته موږ سټیمولای وایو نو هغه به دا ډیټیکټ کوي. صحیح شو؟ هغه به دا ډیټیکټ کوي، زموږ باډي به ډیټیکټ کوي او د هغې مطابق به زموږ په باډي کې چې کوم دی چینجز راځي. خو هغه چینجز به داسې وي چې هغه به زموږ د باډي انټرنل چې کوم کنډیشنز دي هغه ریمین سټیبل به ساتي. داسې به نه چې مطلب ایکسټرنل انوایرمنټ کې ټمپریچر 40 ډګري سنټیګریډ ته ورسي نو اکارډنګلی د زموږ په باډي کې هم ټمپریچر 40 ډګري سنټیګریډ ته ورسي نه، بلکې زموږ په باډي کې به داسې یو پروسس اکټیویټ کیږي چې هغې ته موږ ترمو ریګولیټري پروسس وایو چې د هغې په ترو به زموږ د باډي نه چې کوم دی سویټ لاس کیږي، خوله به ترې لاس کیږي او په هغې کې به هیټ لاس کیږي. نو په دې وجه به زموږ د باډي چې کوم ټمپریچر دی هغه به ریمین 37 وي، کوم چې د باډي سټیبل ټمپریچر دی. نو مطلب دغې نه به سیوا کیږي نه، چې کوم ته بیا موږ هومیوسټیسس وایو یا ورته ترمو ریګولیشن وایو. نو ترمو ریګولیشن د هومیوسټیسس یو اگزامپل دی. صحیح شو جي؟ to understand how the body maintains condition within a narrow range of values in the presence of continually changing internal and external environments. اوس دا یو خبره ده چې همیشه د پاره په ایکسټرنل انوایرمنټ کې په دې کې چینجز راځي.
کاغه د ټمپریچر په لحاظ سره موږ وګورو، کاغه د بل داسې یو فیکټر په لحاظ سره وګورو، نو بالکل په انوایرمنټ کې یعنی په ایکسټرنل انوایرمنټ کې به چینجز راځي او with respect to that external environment موږ سره به چینجز په internal environment of the body کې هم راځي. خو بیا دغه چې کوم انټرنل چینجز زموږ په باډي کې راځي د دې لپاره به داسې څه پروسیسز زموږ په باډي کې اکټیویټ کیږي صحیح شو چې هغه به دغه چې کوم انټرنل چینجز زموږ په باډي کې راځي هغه به مینیج کوي within the narrow range of values. مطلب دا دی چې زموږ په باډي کې به هغه انټرنل کنډیشن دومره نه چینج کیږي چې هغه مطلب الټه موږ ته disease cause کی mean within a narrow range of limit هغه changes برازي خو هغه به مینیج کیږي صحیح شو نو په دې وجه موږ ته ډیزیز نه کیږي صحیح شو او دغه پروسس تاسو کې هومیوستاسیس وایي صحیح شو دا موږ مزید مخکې ډیټیل کې سټڈی کوم صحیح شو جی فرست موږ دلته اوس وایو د انټروډکشن اف هومیوستاسیس حواله د فزیولوژي حواله سره چې فزیولوژي څه شی دی نو فزیولوژي از دی branch of science that seeks to explain physical and chemical mechanisms that are responsible for the origin, development, and progression of life. ډېر بهترین ډیفینیشن شوی دی په فزیولوژي کې تاسو د څه ریلیټډ نالج ګین کوئ او د څه ریلیټډ نالج تاسو ته ملاویږي یا ساتي څومره چې فزیکل میکانیزمز دي او کیمیکل میکانیزمز دي کم چې within the body چې کوم دی پرفارم کیږي نو هغه تاسو بالکل په فزیولوژي کې سټڈی کولای شئ صحیح شو لکه کیمیکل پروسیسز یا میکانیزم نه مطلب زما کیمیکل ریاکشنز دي whether they are taking place inside the cell or whether they are taking place outside of the cell نو څومره چې دغه ریاکشنز دي ایون میټابولیزم تاسو په دې کې اگزامپل اغستې شئ د هغې چې کوم ټایپ دی انابولیزم اینڈ کیټابولیزم نو دا ټول میکانیزمز دا بالکل تاسو په فزیولوژي کې ویلی شي سټډي کولی شي پکې او دغه رنګې چې کوم دي ډفرنٹ فزیکل میکانیزمز دي لکه انټري اف مالیکولز انټو د سیل ان مطلب ایگزٹ اف مالیکول فرام دی سیل ټو دی ایکسټرا سیلولر سپیس نو دا هم بالکل یو فزیکل پروسس دی ځکه چې په دې کې فزیکلی مالیکول یو ځای نه بل ځای ته ځي صحیح شو جي او دغه رنګې چې کوم دی بریتینګ چې کوم پروسس دی چې په هغې کې اکټیولی زمونږ چې کوم مطلب د چیسټ چې کوم مسل دی ورسره ریبس دی هغه پکې اکټیولی انوالو وي او د هغې په ترو زمونږ د چیسټ چې کوم والیوم دی هغه اکټیولی چینج کیږي را چینج کیږي او اکارډنګلی زمونږ چې کوم مطلب چیسټ دی هغې ته دننه ایر کله ورځي او کله را بهر کیږي نو دغه پروسس ته موږ څه بیا وایو بریتینګ ورته وایو نو بهرحال څومره چې مطلب فزیکل میکانیزمز دي او chemical processes دي یا میکانیزم دي کوم چې مطلب اکر کیږي within the body of an organism نو هغه موږ په فزیولوژي کې سټډي کولی شو اوس ځینې چې کوم دی فزیکل پروسیسز داسې وي چې لکه د هغې نه زموږ د باډي اوریجن هم شوی دی فار ایگزامپل څنګه چې دوی ویلي چې these mechanisms and these processes are responsible for the origin of life like for example fertilization یو داسې پروسس دی چې د هغې په ترو سپرم سیل او ایگ سیل هغه فزیکلی یو بل سره په کانټیکټ کې راشي او هغه چې کوم مطلب سپرم سیل دی هغه ایگ فرټیلایز کی ریزلټینګ هغه ایگ او سپرم سیل نه یو ډپلاید سیل جوړ شي هغه ته موږ بیا زایګوټ وایو او هغه زایګوټ کې فردر بیا څه کیږي مایټوسس کیږي ریزلټینګ هغې نه امبریو جوړه شي او بیا یو وخت راشي چې هغه امبریو ډفرنٹ پارټس اف د باډي ته یو وخت داسې راشي کمپلیټ ارګانیزم پروډیوس شي صحیح شو نو دا موږ سره د اوریجن اف لایف ریلیټډ خبره ده نو بهرحال دغه چې کوم فزیکل اینډ کیمیکل پروسیسز دي نو دا زموږ د لایف د اوریجن لکه هغه هم په دې وجه شوی دی صحیح شو بل د دې نه علاوه څومره چې ډیولپمنټ راځي صحیح شو جی ډیولپمنټ لکه په ډیولپمنټ کې مطلب زایګوټ جوړېدل د زایګوټ نه امبریو جوړېدل او امبریو نه به مطلب کمپلیټ ارګانیزم جوړېدل دې ته موږ پروډکټیو چینجز وایو او دې ته موږ دویم نوم ډیولپمنټ ورکو صحیح شو جی او بل دغه رنګې پروګریشن اف لایف اوس مطلب موږ وایو که ان کیس موږ وایو چې یاره لایف زموږ ښه طریقې سره پروګریس کوي د هغې دپاره پکار دا دی چې زموږ په باډي کې دغه فزیکل پروسیسز او کیمیکل پروسیسز په نارمل طریقې سره کیږي که نارملی نه کیږي په دا کې څه الټریشنز راځي چینجز پکې راځي ریزلټینګ زموږ چې کوم د لایف پروګرس دی هغه به ډسټرب کیږي صحیح شو
نو دغه یو خبره ده. صحیح شو. دا د definition of physiology related ما تاسو ته guidance درکو. The first definition or second definition دا دی چې physiology is the scientific discipline that deal with the process or function of living things. اوس په دې کې منګه the different processes and function of the living things. اوس ګوره مطلب زمونږ باډي دا منګه living things کې راځو، نو زما د باډي functions منګه study کوو، یا زمونږ د باډي چې کوم parts دي لکه different parts دي زمونږ په باډي کې brain دی، نو د brain خپل function دی. صحیح شو. هغه به چې کوم دی مطلب signals receive کوي، sensory information به receive کوي from almost all parts of the body، او هغه به process کوي resulting decision به اخلي، او accordingly به چې کوم دی message generate کوي یا feedback به generate کوي، او هغه body part ته به هغه لیږي. دا د brain کار دی، د heart کار دی چې مطلب blood به receive کوي او هغه به pump کوي to all parts of the body through the arterial system. نو بهرحال د هر یو body part function شته. نو په فزیولوژي کې تاسو د different body parts او د هغې سره سره د هغې د body parts چې کوم functions دي specific هغه پکې study کولی شي. صحیح شو. Physiology is defined as the third definition, the study of function of various system and different organs of the body. دا بالکل په فزیولوژي کې تاسو د یو سیل فنکشن سټډي کولی شي، د ټیشوز فنکشن سټډي کولی شي، داسې چې کوم دی د ډفرنٹ آرګنز چې کوم فنکشنز دي هغه هم پکې سټډي کولی شي، او د ډفرنٹ سیسټمز فنکشن هم پکې تاسو سټډي کولی شي. خو بهرحال بیا هغه چې کوم دی په ډفرنٹ برانچز کې ډیوایډ شوي ده. لکه اوس مثال په طور که تاسو د یو سیسټم د فزیولوژي یا د فنکشن سټډي کوئ، نو هغه به په سیسټمیک فزیولوژي کې تاسو وایي، یا د یو آرګن چې کوم مطلب فنکشنز دي که هغه تاسو سټډي کوئ، نو هغه به په سپیشل فزیولوژي کې تاسو وایي. نو بهرحال بیا دغه فزیولوژي چې کوم سبجیکټ دی هغه ډیوایډ شوی دی انټو ادر برانچز. صحیح شو. خو بهرحال ان شارټ په فزیولوژي کې تاسو فنکشن سټډي کوئ د ډفرنٹ باډي پارټس، چې وټ آر د جابس او رولز اف ډفرنٹ باډي پارټس. صحیح شو. په باډي کې ستاسو سیلز هم شته، ستاسو باډي د سیلز نه هم جوړه، ستاسو په باډي کې ټیشوز هم شته، ستاسو په باډي کې ډفرنٹ باډي پارټس یعنی آرګنز هم شته، او ستاسو په باډي کې ډفرنٹ آرګن سیسټمز هم شته. صحیح شو. and they perform their different roles and function in the body. ٹھیک ده. د دې نه علاوه physiology is the study of how the body system work and the way in which their integrated activities maintain life and health of the individual. اوس په دې کې دا هم یو ډېر ښایسته ډیفینیشن دی چې how the body system work، چې یو انډیویجول باډي سیسټم څنګه کار کوي. نو بالکل دا هم تاسو په فزیولوژي کې سټډي کولی شئ. خو د دې نه علاوه زموږ چې څومره باډي سیسټم دي نو دا د یو بل سره انټیګریټډ دي یا انټر کنیکټډ دي. صحیح شو. او چې که دا انټر کنیکټډ نه وي یا انټیګریټډ نه وي، زموږ د لایف چې کوم اکټیویټیز دي هغه به مینټین نه وي. نو په دې وجه زموږ د هیلث چې کوم دی هغه مینټین هم دی. صحیح شو. other things in this presentation. So now you should learn about the branches of physiology. Okay, so these are some of the branches mentioned below. Okay, so viral physiology. So first of all, you should have a clear cut concept about viral physiology, that in viral physiology you will have to study about viruses, about the different parts of the viruses, okay, and the different functions of their different body parts. Okay, and even for viral physiology ki tasu چې کوم د different چې کوم biological processes دي and different activities دي چې په هغه کې مطلب viruses involved وي، هغه په کې تاسو study کولی شئ. لکه for example viruses چې کوم د څنګه د host cell سره چې کوم د هغه attachment راولي، او څنګه چې کوم د یو وایرس انټری کوي یو هوست سیل ته، او څنګه چې کوم دی یو وایرس انساید د هوست سیل هغه انفیکشن کوي، ځکه چې وایرسز ته موږ انټراسیلولر پیراسایټ وایو. صحیح شو جي. یا اوبلیګیټ انټراسیلولر پیراسایټ ورته وایو. نو سمپلی په وایرل فزیولوژي کې موږ د وایرس د باډي پارټس او د هغې د باډي پارټس چې کوم فنکشنز دي هغه هم پکې سټډي کوو. خو الانګ ود دیټ چې کوم مطلب بایولوژیکل پروسیسز دي چې د کوم په تھرو موږ وایرسز انویسټیګیټ کوو. صحیح شو جي. او یا د هغې نه علاوه چې کوم مطلب د وایرل چې کوم انفیکشنز دي هغه پې آیډنټیفای کوو. نو دغه هم موږ سره ټول په وایرل فزیولوژي کې راځي. صحیح دی. د دې نه پس راځي بیکټیریل فزیولوژي. صحیح شو. بیکټیریا تاسو پیژنئ چې څنګه وایرسز مایکرو ارګانیزمز کې راځي، داسې بیکټیریا هم موږ سره په
مایکرو ارګانیزمز کې راځي او دا موږ سره پروکاریوټس دي. څه شو بکټیریا چې څومره هم دي دا مایکروسکوپیک ارګانیزم دي او د دوی باډي د سنگل سیل نه جوړوي. ځای شو جي او د دې نه علاوه چې کوم دی دا چې کوم دی کینګډم موډیرا یو غټ کینګډم دی په هغې کې دا مایکرو ارګانیزم پریزنټ وي. صحیح شو جي. د دې نه علاوه چې کوم دی بکټیریا ډفرنٹ چې کوم دی لایف سپورټینګ فنکشنز چې کوم دی په هغې کې چې کوم دی خپل رول پرفارم کوي. نو سمپل ډیفینیشن د بکټیریل فزیولوژي دا دی چې په بکټیریل فزیولوژي کې تاسو د بکټیریا سټډي کولی شئ او په بکټیریا کې چې کوم پارټس دي لکه د بکټیریا سیل وال شو، د بکټیریا د سیل ممبرین شو، یا په بکټیریا کې چې کوم دی رایبوسوم وي. صحیح شو جی. او داسې د دې نه علاوه په دې کې خپل ډي ان اے وي یا کروموسوم وي پکې. نو په دې کې موږ د هغې فنکشن سټډي کوو چې یاره د دې څه فنکشن دی او دغه رنګې چې کوم د بکټیریا چې کوم فنکشنز دي فار ایگزامپل لایف سپورټینګ فنکشن چې مطلب موږ ته دا څه فایدې را رسوي. فار ایگزامپل یا فار ایگزامپل دا چې کوم بکټیریا دي دا څنګه سایز ګرو کوي یا څنګه خپل نمبر انکریز کوي. نو بالکل په بکټیریا چې څومره هم دي نو په دې کې چې کوم دی اسیکشوال ریپروډکشن کیږي. اسیکشوال ریپروډکشن په تھرو دا خپل پاپولیشن انکریز کوي. صحیح شو. او سپیشلی هغه چې کوم مطلب اسیکشوال ریپروډکشن دی هغې ته موږ باینري پیژن وایو. صحیح شو. د دې نه علاوه چې کوم دی موږ سره په دې کې یو بل ټایپ اف ریپروډکشن هم شته هغې ته موږ سیکشوال ریپروډکشن ویلی شو بلکې خو پریمیټیو ټایپ اف سیکشوال ریپروډکشن ورته وایو ځکه چې په هغې کې د دوو بکټیریا په منځ کې چې کوم دی بکټیریا چې کوم دی ایکسچینج شي لکه د یو بکټیریا د چې کوم دی ډي ان اے ټرانسفر شي بل بکټیریا ته او د هغه چې کوم بکټیریا مثال په طور هغه ډي ان اے ریسیو کي هغې ته موږ ریسیپینټ بکټیریا وایو او هغه ډي ان اے لاړه شي او د دې ریسیپینټ بکټیریا ډي ان اے کې چې کوم دی هغه اټیچ شي انزرټ شي پکې. نو د هغې نه یو داسې ډي ان اے جوړه شي چې په هغې کې د دواړو بکټیریا چې کوم دی جینیټک مټیریل یا جینز پکې پریزنټ وي. نو بیا هغه ډي ان اے ته موږ ریکمبیننٹ ډي ان اے ورته وایو. څه شو جي. نو دغه یو پروسس یو سیکشوال ریپروډکشن دی خو به حال دغه ټرو سیکشوال ریپروډکشن نه دی. دغې ته موږ پریمیټیو ټایپ اف سیکشوال ریپروډکشن وایو. څه شو جي. په کوم کې چې مطلب میل او فیمیل جنډر نه وي انوالو یا میل او فیمیل سیکس ارګن پکې نه وي انوالو. بهرحال ډي ان اے چې کوم مولیکیول دی هغه جست ایکسچینج شي. صحیح شو. بټوین ټو بکټیریاز. صحیح شو. نو دغه بیا موږ سره یو سیکشوال ریپروډکشن دی خو بیا هم ما تاسو ته ویل چې ټرو نه دی ښه. صحیح شو جي. هغې ته موږ وایو پریمیټیو ټایپ اف ریپروډکشن ښه یا سیکشوال ریپروډکشن. د دې نه علاوه موږ سره راځي پلانټ فزیولوژي. نو په پلانټ فزیولوژي کې تاسو د پلانټس ډفرنٹ باډي پارټس سټډي کوئ چې یاره د پلانټس کم پارټس دي. فار ایگزامپل لکه څنګه چې موږ ویلي چې یاره روټ چې کوم دی انډرګراوند پارټ دی د پلانټ. دغه رنګې چې کوم دی سټیم شو د سټیم نه چې کوم برانچز راوځي لیوس او داسې چې کوم دی بډ شو داسې چې کوم دی نوټس شو انټر نوټس شو داسې چې کوم دی ډفرنٹ ادر پارټس شو لکه فلاور شو. نو دا موږ سره ټول په پارټس اف د پلانټ کې راځي او د دې هر یو پارټ اف د پلانټ خپل یو سپیسیفیک رول وي او سپیسیفیک فنکشن وي. نو دا تاسو ټول په فزیولوژي کې سټډي کولی شئ. په فزیولوژي کې تاسو دا سټډي کولی شئ چې هاو پلانټس ګرو ان سایز. صحیح شو. نو د ګروث اف د پلانټ دپاره مایټوسس یو پروسس دی. د مایټوسس پروسس د وجې به پلانټ خپل سایز هم انکریز کوي او خپل ویډث هم انکریز کوي. صحیح شو. چې کله په سومیټک سیل اف د پلانټ کې مایټوسس کی ریزلټینګ چې کوم دی د پلانټ ویډث او سایز به انکریز کیږي. صحیح شو. او دې نه علاوه په پلانټ کې بیا ریپروډکشن څنګه کیږي لکه د یو بوټي نه نور بوټي بیا څنګه پیدا کیږي. نو د هغې دپاره په پلانټس کې سیکشوال ریپروډکشن هم شته او اسیکشوال هم پکې شته. صحیح شو. نو هغه ټول تاسو په پلانټ فزیولوژي کې سټډي کولی شئ. د دې نه علاوه په پلانټس کې تاسو میټابولیزم هم سټډي کوئ. نو میټابولیزم چې تاسو ته یاد وي په سیل کې چې څومره هم ریاکشنز کیږي که هغه کیټابولیک ریاکشنز دي که هغه انابولیک ریاکشنز دي که په هغې کې د لارج سایز مولیکیول بریک ډاون کیږي او که په هغې کې د لارج سایز مولیکیول سنتھسس کیږي. نو دغه چې کوم ټول ریاکشنز دي کوم چې کیږي ودن د لیوینګ سیل هغه پروسس ته موږ څه وایو میټابولیزم ورته وایو. نو په دې کې موږ د پلانټ چې کوم میټابولیک ریاکشنز دي چې کوم د پلانټ په سیلز کې کیږي هغه هم پکې موږ سټډي کوو او د ډیفنس میکانیزم کوم په تھرو چې دا پلانټ ځان پروټیکټ کوي فرام دی ډیفرنٹ چې کوم دی مطلب ارګانیزمز نه
نو دغه په پلانټ فزیولوژي کې بالکل راځي. صحیح شو جی. نو په پلانټ فزیولوژي کې سمپلی تاسو پارټس اف د پلانټ اینڈ دیر فنکشن هغه سټډي کوئ. صحیح شو. شارټ ډیفینیشن دغه دی. بهرحال ما تاسو ته ایچ ورډ اف دی پلانټ فزیولوژي هغه ون بای ون ایکسپلین کو. صحیح شو جی. د دین علاوه بل موږ سره برانچ دی هغه دی سیلولر فزیولوژي. صحیح شو جی. په سیلولر فزیولوژي کې لاول خو زه تاسو ته د ووایم چې دا موږ سره په څه کې راځي، په مایکروسکوپي کې راځي. صحیح شو جی. په مایکروسکوپي کې راځي یا مایکرو فزیولوژي کې راځي. مایکرو فزیولوژي مطلب کله چې موږ کله چې موږ د ډیفرنٹ لکه د یو باډي پارت چې کوم مطلب لکه یو پارت دی فور ایگزامپل، هغه موږ په مایکروسکوپ باندې د هغې پارت سټډي کوو، د هغې فنکشن سټډي کوو، نو هغې ته مایکروسکوپیک فزیولوژي وایي. لکه اوس هارت دی، نو هارت مثال په طور لارج سایز آرګن دی، هغه وداوت مایکروسکوپ هم موږ سټډي کولی شو مثال په طور، یا د هغې فنکشن. خو د دې نه علاوه چې کوم انډیویجوال سیل دی، نو د انډیویجوال سیل چې کوم پارټس دي او د هغې چې کوم فنکشن دي هغه که موږ سټډي کوو، د هغې دپاره موږ ته څه ریکوایرډ وي؟ مایکروسکوپ. صحیح شو جی. نو په دې وجه دی سیلولر فزیولوژي ته موږ مایکروسکوپیک هم وایو، ناٹ میکرو نو مایکروسکوپیک فزیولوژي. صحیح شو جی. نو سمپل خبره دا ده چې په فزیولوژي کې تاسو د سیل دننه چې کم پارټس هم دي، که مایټوکونډریا پکې ده، که ګالجي باډي ده پکې، که رایبوسوم دي پکې، که لایسوسوم دي پکې، که پر اکسیسوم دی پکې، که نیوکلیس دی پکې، نو هغه به هم پکې سټډي کوي او ورسره د هغې چې کوم فنکشن دي هغه به هم پکې سټډي کوي. او دغه رنګې په دې سیل کې دننه چې څومره فزیولوژیکل پروسیسز پرفارم کیږي یا فزیولوژیکل ریاکشنز پکې پرفارم کیږي، لکه میټابولیزم. صحیح شو جي. لکه څنګه چې تاسو ته پته ده چې په سایټوپلازم اف د سیل کې یا په سایټوپلازم کې چې کوم دغه سایټوسول پارت د پاره کې ګلایکولایسس چې کوم دی کیږي، نو دا هم یو موږ سره څه شی دی فنکشن کې راځي د چا د سیلولر فزیولوژي. صحیح شو جي. نو اوس د دې نه علاوه یو سیل چې کوم دی د بل سیل سره کمیونیکیشن هم کوي، یو سیل په خپل ځان کې چینجز هم راولي with respect to external environment. صحیح شو. نو دا ټول موږ سره په څه کې راځي؟ په سیلولر فزیولوژي کې راځي. بعض اوقات په سیل په خپل شیپ کې چینج راولي، بعض اوقات به سیل چې کوم دی خپل سایز کې چینج راولي، بعض اوقات به سیل په خپل ټایپ کې چینج راولي، بعض اوقات به سیل په خپل نمبر کې چینج راولي. نو به هر حال دا ټول چې کوم دی چینجز ان د فارم اف بیهیویر چې کوم دی هغه موږ ابزرو کولی شو. صحیح شو. او دا بالکل موږ په سیلولر فزیولوژي کې سټډي کولی شو. صحیح شو جی. د دې نه علاوه په هیومن فزیولوژي باندې خبرې کوو چې وات از هیومن فزیولوژي. نو سمپل از دیٹ چې په د هیومن باډي دا صحیح شو. نو د هیومن هم د ډیفرنٹ باډي پارټس دي، لیور دی، هارت دی، برین دی، نو مطلب ډیفرنٹ پارټس اف د هیومن به موږ په د هیومن فزیولوژي کې سټډي کوو. د هغې چې کوم فنکشنز دي هغه پکې موږ سټډي کوو. او تاسو په دې ډیفینیشن باندې فوکس وکړئ چې دوی دلته په دې ډیفینیشن کې څه لیکلي. صحیح شو. نو دلته چې کوم دی دوی تاسو ته وایي چې کله یو هیومن باډي هیلتي وي، صحتمند وي او فری فرام اني ډیزیز کنډیشن وي، نو هغه ټایم کې مطلب څنګه طریقې سره فنکشن سٹارټ وي په باډي کې او څنګه طریقې سره هغه سټرکچرز اف د باډي پریزنٹ وي په باډي کې. او کله چې مثال په طور یو هیومن باډي ایل وي یا په ډیزیز کنډیشن کې وي، نو په هغه ټایم کې باډي پارټس یا د هغې سټرکچر ورسره د هغې فنکشن څنګه وي. نو بهرحال دوی دلته دا ډیفینیشن په داسې دغه باندې کړی. صحیح شو. نو دوی وایي چې it is the science of how the human body functions in fitness and illness. دې خبرې مطلب دا دی چې کله ته فټ فاټي، صحیح شو، sorry, it is the science of how the human body functions in fitness and illness. مطلب دا دی چې کله باډي صحتمند وي، فټ پارت وي، فری فرام ډیزیز وي، نو هغه ټایم کې باډي څنګه فنکشن پرفارم کوي او at the time of illness هغه څنګه فنکشن پرفارم کوي. and it also describe the chemistry and physics behind the basic body function. او دا هم موږ ته وایي چې یاره زموږ په باډي کې که لکه ډفرنٹ ریاکشنز دي زموږ په باډي کې کیږي، دغه رنګې زموږ چې کوم باډي د بایو مولیکیولز نه جوړه ده. صحیح شو. اوس که په دغه بایو مولیکیولز کې چینج راځي، د دې په کنسنټریشن کې چینج راځي یا د هغې د وجې په سټرکچر کې چینج راځي، نو بیا به څه کیږي؟ نو بهرحال نو په دې کې موږ د باډي چې کوم کیمستري ده
هغه هم پکې سټډي کولی شو. لکه اوس خواږه دي، ګلوکوز دي، د هغه که لیول بره کته کېږي نو هم د هغې د وجې ډفرنټ هیلث پرابلمز راتلی شي. صحیح شو. او مثال په طور د هغې نه علاوه فزیکس هم موږ سټډي کولی شو چې کوم د لکه مطلب په فزیکس اینڈ کیمسټري اف د باډي کې به کم چینجز راځي ډیورینګ ډیزیز کنډیشن اینڈ ډیورینګ illness. صحیح شو. نو دا یو خبره کوي it helps in knowing the basic body function. په دې کې به تاسو دا زده کوئ چې یاره what are the basic or main function. لکه اوس د heart different function دي، د هر یو چیمبر different function دي. صحیح شو. خو لکه د heart overall یا main function دا دی چې مطلب دا blood receive کوي او blood به پمپ کوي. صحیح شو جي. او دغه رنګه د برین کار څه دی، څنګه چې ما مخکې منشن کړو چې د هارت د برین کار دا دی، دا به سیګنل ریسیو کوي فرام almost all part of the body. صحیح شو. هغه چې کوم سیګنلز دي چې کله د ته ریسیو شي برین ته یا ډفرنٹ پارټس اف د برین ته، نو هغه به هغه سیګنلز پروسس کوي. د هغې نه پس به هغه انډرسټینډ کړي برین چې یاره ما ته څه ریلیټډ سیګنل راغلی ده او now what output I should produce and what output I should send to which part of the body. نو بهرحال دغه چې کوم دی بیا ستاسو د برین کار دی. صحیح شو جي. نو کله چې مطلب تاسو ته د بیسک فنکشن یا د باډي پارټس د رول پته ولګي نو بیا دا اسانه وي چې مطلب how to treat that abnormal function. صحیح شو جي. it help us comprehend what occur in a healthy body and normal life. صحیح ده. and what goes on when someone gets sex. نو بس دغه خبره ما تاسو ته already mention کړه، دوباره mention کولو ته ضرورت نشته. صحیح دی جی. ناو سپیشل فیزیولوژي. نو سپیشل فیزیولوژي خو انتهایی آسان دی. صحیح شو. کله چې تاسو د یو سپیسیفیک آرګن اف د باډي لکه لیور دی د هغه سټډي کوئ او د هغې فنکشن سټډي کوئ، د هغې د ایچ کمپوننټ چې کوم د فنکشن سټډي کوئ هغه په سپیشل فیزیولوژي کې راځي. صحیح شو. دغه رنګ ستاسو په باډي کې ډفرنٹ سیسټمز دي سچ از ډایجسټیو سیسټم، کارډیوواسکولر سیسټم، ریسپایریټري سیسټم. نو کله چې تاسو د اني سپیسیفیک سیسټم پارټ سټډي کوي او د هغې د هر یو پارټ ځان له فنکشن سټډي کوي، نو دغه ټول سیسټم سټډي ته موږ څه وایو او د هغې د فنکشن سټډي ته سیسټمیک فیزیولوژي. لکه څنګه چې کارډیوواسکولر سیسټم نو د کارډیوواسکولر فیزیولوژي ورته تاسو ویلی شي. ریسپایریټري فیزیولوژي مطلب دا دی د ریسپایریټري سیسټم فنکشن پکې تاسو سټډي کوئ. صحیح شو جي. د دې نه علاوه پیتو فیزیولوژي دا یو برانچ دی، دا پیژندل لازمي دي. پیتوفیزیولوژي ډیل وذ د سټډي اف د افیکټ اف ډیزیز اون دی هیومن باډي. د دې خبرې مطلب دا دی پیتو وی ډیزیز ته، فیزیو وی فنکشن ته، لوجي وی سټډي ته. د دې خبرې مطلب دا دی کله چې یو پارټ اف دی باډي هغه ډیزیز کنډیشن کې وي یا ان د گرفت اف ډیزیز کنډیشن کې وي، نو هغه ټایم کې به څه چینجز راځي په فنکشن اف د دیٹ باډي پارټ کې، نو دې ته موږ وایو پیتوفیزیولوژي. صحیح شو. نو بالکل چې کله مطلب موږ سره په یو باډي پارټ کې ډیزیز وشي، ایون زموږ په هول باډي کې هم ډیزیز وشي، نو زموږ د باډي اورال فنکشن هم ورسره چینج کیږي، ډسټرب کیږي ورسره. نو دا موږ سره په پیتوفیزیولوژي کې راځي او دا هم موږ سره یو برانچ دی د فیزیولوژي. صحیح شو جي. د دې نه علاوه دلته د هیومن فیزیولوژي دوباره ډیفینیشن کړی دی، بهرحال هغه ما هم کو وختي خو دوباره ته ریوایز کومه. هیومن فیزیولوژي کې لاول خو بس تاسو مین فوکس په څه باندې وي، هیومن باندې به وي او د هیومن باډي پارټس باندې به وي. لکه اوس آیز چې کوم دی دته موږ فوټو ریسپټرز وایو. صحیح شو. نو آیز د مین رول څه ټو ریسیو دی لایټ. صحیح شو. او دغه چې کوم لایټ ریسیو کول دي نو هغه چې کله مطلب د پاره په آیز کې راډز اینڈ کونز وي، نو هغه راډز اینڈ کونز چې کوم دی کنیکټ وي د دغه سره د نیوران سره، ویژوال نیوران ورته وي یا اپتلمیک نیوران ورته وي. نو هغه اپتلمیک نیوران زموږ برین ته تلي، نو مطلب چې کوم لایټ ریسیو کیږي د ډفرنٹ آبجیکټس نه د هغې ریلیټډ چې کوم د سیګنلز برین ته ورکوي، نو مطلب د هغې مطابق چې کوم ایمیج دی دغه آبجیکټ مطابق چې د کوم نه سیګنل ځي چاته برین ته د اپتلمیک نروس په تھرو، نو هغې مطابق ایمیج زموږ په برین کې جوړیږي، انورټډ جوړیږي. صحیح شو. خو بهرحال به برین چې کوم دی هغه ایمیج صحیح کی، نو بیا موږ ته هغه ایمیج ښکاري چې یاره کوم څیز زما فرنټ ته دی او څنګه شیپ کې دی، څنګه ښکاري ماته او څنګه نه ښکاري. نو بهرحال په هیومن فیزیولوژي کې به تاسو سمپلی څه سټډي کوئ، ډفرنٹ پارټس اف د هیومن باډي او د هغې چې کوم رول یا فنکشن دی هغه به سټډي کوئ. صحیح شو. څنګه چې ما تاسو ته د آیز اگزامپل درکوم.
نو ګورو چې دلته دوباره ډیفینیشن څنګه شوی. د ساينس اف هیومن فیزیولوجي attempt to explain the specific characteristic and mechanism of human body that make it a living being. اوس ګوره د هیومن بینګ ډیفرنٹ کریکټریسټکس دي او د هغه کریکټریسټکس ته موږ لیوینګ کریکټریسټکس وایو. لکه اوس هیومن بینګ انرژي کنزیوم کوي، صحیح شو. دغه رنګ هیومن بینګ خپل نمبر انکریز کوي، هیومن بینګ چې کوم د خپل سایز ګرو کوي. نو دا کریکټریسټک هم تاسو په فیزیولوژي کې سټډي کوئ. بل په باډي کې دنه ډیفرنٹ میکانیزمز وي. دغه میکانیزم زمونږ چې کوم مطلب هغه د لیوینګ کریکټریسټکس د پاره یا د لیوینګ پاتې کېدو د پاره چې کوم دی ضروری وي. لکه زه به تاسو ته یو میکانیزم یاد کړم، بریثینګ میکانیزم. د بریثینګ میکانیزم په تھرو اکسیجن زمونږ د اټماسفیر نه دننه لاړ شي الویولر سیک ته، او د الویولر سیک نه بلډ ته، او په بلډ کې هیموګلوبین وي، او د هیموګلوبین په تھرو لاړ شي زمونږ هر یو ټیشو سپیس ته یا ایکسترا سیلولر سپیس ته، او دا ایکسترا سیلولر سپیس نه اکسیجن به لاړ شي چته هر یو انډیویډوال سیل ته لاړ شي او الته په ګلایکولایسس پروسس کې یوټیلایز شي. صحیح شو. بهرحال دغه میکانیزمز اصل کې ک ان کیس نه کېدل زمونږ په باډي کې یا دغه پروسسز ک نه کېدل زمونږ په باډي کې بالکل، نو موږ ته به چانس زو د ډیث د کاس کېدو. صحیح شو. او بالکل داسې کېږي. صحیح شو چې نو هیومن فیزیولوجي سټډیز ډیفرنٹ فنکشن اف دی different cells of the body, different tissues of the body, different organs of the body, and different organ system. صحیح شو جی. نو دغه easy definition. Humans remain alive as the result of various complex control mechanism. یا ساتي موږ په body کې different mechanisms کیږي، خو اوس یا ساتي دغه mechanisms خو چې کله کیږي نورمال طریقې سره، نو ښه طریقې سره به زمونږ د باډي چې کوم هغه مطلب ښه طریقې سره مونږه سروایول کوو. خو که ان کیس دغه میکانیزم کله چېرته ډسټرب کیږي، امبیلنس طریقې سره هغه زمونږ په باډي کې رن کیږي، نو د هغې دپاره هم الله پاک څه ادر میکانیزم دغه کړي چې د هغې په تھرو دغه نور میکانیزم کنټرول کیږي. صحیح شو جي. لکه اوس مثال په طور ګلوکوز دی، نو ګلوکوز لیول به کله کته کیږي زموږ په بلډ کې، کله به بره کیږي، نو دې لپاره یو کنټرول میکانیزم هم الله پاک پیدا کړی. صحیح شو. د انسولین او ګلوکاګان، نو دغه انسولین او ګلوکاګان که نه راتلې بل کله چې مطلب کم دی د ګلوکوز لیول کته نه بره ته او بره نه کته ته نه بودلو، نو بیا به ریزلټ کې چې کم دی موږ سره مسایل و. صحیح شو. هغه تاسو ته الریډي پته ده چې انسولین د ګلوکوز لیول راکموي په بلډ کې او ګلوکاګانې پکې سیوا کوي. نو لکه اوس مثال په طور که د ګلوکوز لیول های کیږي، هغه دوران کې به انسولین کنسنټریشن سیوا کیږي په بلډ کې، او به د ګلوکوز لیول را کموي. صحیح شو جی. او د هغې اپوزیټ کې چېرته موږ سره د خوږو لیول یا ګلوکوز لیول کمیږي په بلډ کې، نو په هماغه کیس کې څه چل کیږي، په هغه کیس کې به ګلوکاګان راځي بلډ ته د پنکریاز نه، او هغه به د خوږو مقدار سیوا کوي. څنګه به سیوا کوي؟ مثال په طور ته په جی ای ټي سیستم باندې خوراک کړی دی، هغې کې د خواږه دغه کړي دي، نو ابزاربشن اف ګلوکوز به سیوا شي د جی ای ټي نه بلډ ته. بل سایډ ته چې کوم دی کوم سټور چې کوم مطلب ګلایکوجن وي زموږ په لیور کې، نو هغه به بریک ډاون شي. صحیح شو. د هغې به بریک ډاون وشي، نو د هغې نه به هم سمپل شوګر جوړ شي یا ګلوکوز، نو هغه به هم زموږ بلډ کې ایډ کېږي. صحیح شو. او د هغې په تھرو به زموږ په بلډ کې ګلوکوز لیول د لو نه نورمل ته راځي. صحیح شو. دغه رنګې چې کوم دی اگزامپل تاسو ته دلته دوی نورم درکړي، بهرحال ما ورته د خپل اړخ نه هم درکړو. هنګر میکس اس ټو سرچ فور فوډ. لکه که تا ته لوږه نه لګېدله، نو تاسو به سرچینګ فور فوډ دا نه کوو. صحیح شو. دغه رنګې چې کوم دی که تاسو ته یره نه لګېدله یا د یرې هغه سنسیشن تاسو ته نه کېده، نو ریزلټینګ تاسو به د هغه خطرې نه ځان پټولو دپاره کوشش نه کوو، نو ریزلټینګ تاسو ته بالکل ډیث کاس کېدو.